بسم الله الرحمن الرحيم وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ إلى آخر الآية صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم الرؤوف الرحيم بنجم السفارة ودو سورة نساء آيات نمبر بهن بنجم السفارة ودو سورة نساء آيات نمبر دونه وما كان لمؤمن دري آيات مبارك دما قبل آيات سرا مناسبة ربط داده چه ما قبل آيات مبارك ذکر د جهاد او د قتالو چې باری تعالی فرمایلی وو چې وقتلوهم حيث ثقفتم ایلر قتل کې کوم ځای کې چې ایلر بیا اوس اکی مخ کې تفصیل تیر شو کوم منافقین او د کوم وجه باندې داغي د قتل هغه حکم راغلی وو. دی آیت مبارک کې د چا قتل کول چې جایز نه دي. بس اوقات ډېر به داسې وشو د آیت مبارک شانې نزول یې هم خپله به بیا پوهشي چې جنګ میدان وو نو کله به د مسلمان نه خطاءً د کافر په ځای باندې مسلمان ولګي. نو جنګ په میدان کې وي داسې پښتانه وایي جنګ کې څه خواګه نه ویشي خو گزارونه یې هر څوک مخې ته راغلی په کې لګېدلی شي. نو د ما قبل آیت مبارک کې هم ذکر د قتال او د آیت مبارک کې چې د چا سره قتال او د چا قتل کول جایز نه دي راغلی ذکر. نو د ما قبل آیت دغه سره هم ربط دغه دی. آیت مبارک شانې نزول کې مفسرین چند اقوال نقل کوي خو اکثر قول د مفسرینو دا دی چې یو شخص او صحابه کرامو کې چې دا غنوم عیاش بن ابي ربيعه مخزومي عیاش بن ابي ربيعه مخزومي په نوم باندې وو صحابي وو او هغه حارث بن زید په نوم باندې یو کس چې په هغه باندې ګمان د کافر کړی وو او هغه مسلمان هغه یې خطاءً ووجلو او دا عیاش بن ابي ربيعه مخزومي بیا حضور اکرم صلی الله علیه وسلم دربار رسالت ته راغلی یا رسول الله علیک السلام مانه داسې خطاءً داسې وشو. الله پاک جل مدعو دا آیت مبارک نازل یو قول پکې د مفسر اگر چې دا کب مخکې ما وویل دا قول د اکثرو مفسرینو رایې دا ده چې دا آیت مبارک شو یو قول دا دی چې کله د بدر غزوه وشوله مسلمانانو ته الله فتح ورکړه نو شیطان ملعون انساني شکل کې آواز وکړ چې تاسو پسې شاته کسان را روان دي او دا در باندې دي ګزار. بعضې اشخاص صحابه کرامو کې داسې وو چې هغې یک دم په بعضې خپلو اشخاصو باندې ګزار کړ او خطاءً تي کسان لګي. خو دا اولنی قول چې ما کوم د عیاش بینی ابي ربيعه مخزومي متعلق کومو به چې دغه متعلق د آیت مبارک نازل شوی دی او شان نزول کې دغه مفسرین لیکلي دا اکثر قول دی. باری تعالی فرمایي و ما کان للمؤمن او مناسب نه دی یو مؤمن د فارا جایز نه دی یو مؤمن د فارا اي قتل چې قتل کی مؤمنا مسلمان لرا الا خطا مگر په الا خطا مگر په خطا است. یاد ساته دا قتل درې قسم یو قتل عمد عمد معنی په قصر او یو تا قتل شبی عمد وی فقه کې دا مسله شته او یو تا قتل خطا و. قتل عمد دی ته وی یو سړی قصدن عمدن بل اراده چالره په هغه شی باندې قتل کی چې هغه شی باندې انسان قتل کیږي ټوپک باندې ولي ګولې باندې توره چاړو باندې دا قتل یم. نو د دې آیت مبارک دا حکم د آیت مبارک په سیلل
چې ومن قتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم. قتل مت چې دی یو خدا دی چې هغه به قصاصا وجلی شي، قصاصا دغې او قصدن عمدن باندې چې څوک یو مسلمان لره قتل کړي، د آیت مبارک کې روان دي چې یو مسلمان په ناحقه باندې قتلول، باری تعالی فرمایي په دې بل آیت کې مخکې را روان دي، فجزا جهنم، د دې سزا چې دغه جهنم. او یوازې داسې نه لږ ساعت دپاره، نه خالدن فيها، همیشه به وي. بل باری تعالی وفرمایلي وغضب الله، او د الله قهر په دې باندې، ولعنه، او د الله لعنت په دې باندې. ګوره څو سزاګانې شوې. وعد له عذابا عظیما، باری تعالی د دې دپاره تیار کړی دی ډېر لوی عذاب. دا مسله یاد ساتئ، د یو مؤمن مسلمان وجنه د آیت مبارک کې مخکې را روان دي چې دا انسان به همیشه دپاره په جهنم کې. یا لکه دی بعضې قرآن کریم کې راځي او حدیث مبارک کوم چې مسلمان بیا به الله پاک جل مجده د دې تعاف و درگزرو کې بیا به جنت ته لاړ شي، مسلمان مسلمان قتل کړی او دلته دی همیشه دپاره. نو د دواړو احکامو په مابین کې تضاد او ټکراو. نو بیا جواب دا دی چې کم یو انسان قصدن عمدن یو مؤمن مسلمان لره قتل، د ده نه بعد د دې قتل په وجه باندې الله پاک داسې یو کار صادر کړي چې دا به بېمانه د دنیا نه لاړ شي، کافر او کافر دپاره همیشه. کاش چې د دې مسایلو نه حدیث مبارک مطالعه کو، اکی حضور کریم صلی الله علیه وسلم مبارک فرمایي چې په یو ناحق قتل باندې الله په دې قادر دی، خدای پاک داسې هم کولی شي چې یو قتل په وجه باندې مشرق نه مغرب شمال نه تر جنوب پورې ټول خلکو الله عذاب چاپی راځي. مسلمان وینه تویول، تاسو وګورئ کم حالات چل. د چرګ وجنه انسان ته مشکل ده، خود انسان ورون په خبر کې او مارکیټ کې عموما د دوه کسان او ښه جرګه پکې ناست ده، کرایا باندې سمسه او ورشي هغه نجوانان غریبانان دواړه ولي شهیدان. نن شاور کې دایي مطالق احتجاج، دا د مسلمان وجه نه، اوس کرایا مخکې وروسته دې باندې مسلمان وجه دا حال شو. نو یو قتل عمل، بل شبي عمل هغه دې ته وایي د باندې د گزار کېدلو اراده وا، خو په داسې شي باندې چې هغه باندې عام طور باندې انسان نه مړ کېږي او پرې مړ شي، د دې بېل د هغې مثال. یو داسې شي په ده باندې گزار وکړو چې هغه باندې اوس دا پلاشتکي ټیبل ته باندې چا ویله گزار ورکړه پرې مري نه، خو خوب به شي کم اصل، او هلکه هغه لپې گزار ورکړه د هغې نه مړ شو. یا یې دله رسلو سپیړه ورکړله، بس په هغه باندې ټټې کرالله. نو دا د سپیړه باندې څوک مړ کېږي نه، داسې یو شي باندې چې هغې باندې عام طور باندې په عرف کې څوک نه مري، نو دا مشابه شبی احمد معنی ده، مشابه د قصد او ارادې ځان. یو قتل خطا ده، قتل خطا دا دی یو انسان دی هغه په ګمان وګڼي چې دا ښکار دی او انسان یې وشته، یا دا د ښکاري ویشتو خو هغه ګولې لاړه انسان وله، دا اوس څومره قتل خطا دی. ټوپکې والې ډزه ډزه ډا وایي ګولې لاړه شي څوک، دا قتل خطا شو. په دې کې علماو بیا یو قتل خطا به سبب هم جوړ کړی دی، اسباب باندې لار کې چا دی یو کویه وکنست او هغې باندې څوک ورته اسباب مختلف دي، هغه وروغورځي. یا مونږ ووایو عام طور باندې د اکسیډنټ چې دا دریو ځانته ځانته علي تعالی فرمایي وما کان لمؤمن مناسب نه دی مسلمان لر ای یقتل چې قتل کی مؤمن مسلمان لرا الا خطا مگر په خطا سره، ومن قتل او چې قتل مؤمن مسلمان لرا خطا په خطا سره، نو دا مسلمان په خطا باندې قتل کوي. فتحرير رقبة فسزا دول دی یو غلام، غلام او وینځي دوانه په آزادۍ کې یو شي، غلام آزاد دول دی
مؤمنتن غلام مسلمان سٹ مسلمان رقبہ مومنہ ودیت نو دیت مسلمت نالک احلا اوال کول دی ور کول دی الی اہلہ داغ اہل دا ورسا دا میت تا دا مقتول ورساو تا دیت تور کول دیت کی دیر اقوال دیر اقوال دی دیت سمر دی امام شافی سے بزان تا قول امام سے امام سے پنیز باندی علیبان سلوخان و اقوال پا که دیر زیاد مپسیرین و دمره اختلاف او اقوال شتله پا دیکی و دا غلام ازادولی اخروی جزا شو او دنیا که دا دیت ورکول دنیایی جزا شو دیت که اقوال شتله خو اقوال دیر اختلافی اقوال او دیر زیاد از دی موقع مناسبت ذکر نیست عام و کسان را داغی فویدل پایی بانی گران دی الا مگر داده ای صدق چاگی و تا دا ماف کی یه را دا سی اوشو چی دا میت ورا ساور تاوی چی غلام خوب ازاد کی خواقی بی بزا منگ دا طرف دا دیت منگ دا بخلی عام دا سی که خلق پل میت خوب بخلی فا این کان من قومین کچری دا وی دا سی قوم دا مقتول دا سی قوم عدو ویلک چه اغا ستاسو دو دشمن دشمن مسلمان مسلمان دشمن نیاده کافر ستا دشمن دا مقتول دا کافر دا کافر نو قوم نداغیو خوخپل مسلمان قوم کافر خوخپل دا مقتول مسلمان فا انکانا کچری داوی من قوم دا سی قوم ندا مقتول عدو ویلک چه دا ستاسو دشمن وهو مؤمن دا وهو زمير مرجع دقا مقتول دا مقتول لے چه دا مقتول مؤمنو نبیم پا تحریر رقوتیم علاکا ازادول دا غلام مؤمن نبیم پا کی دیت ولی نشتا ولی چه دا آغا خوپل مسلمان هو مقتول و دا ورسای کافر نو ورساو لر خو دیت ورکول جایز ندی بس صرف غلام دی ازاد کی مسئلہ وَإِنْ كَانَوْ كَچَرِوِينَ مِنْ قَوْمٍ دا دا سی قومنا چه بینکم چه ستاسو پا ما بین کی و بینهم او پا ما بین دا آغا اغی کی میثاق کلکا و مضبوطا وعده شو یا داوی چه مستعمن یا زمین ستاسو پا ما بین کی وعده بی یا دا سی شو اس خوزان تا خبر دا اس مسلمانانو بانی دا کافر دا مسلمان پا ملکی چی پاتی کی گنو پا چرس شرائطو یا با ٹیکس ورکی ٹیکسو نا ورکی دا ٹیکسو نا چی دی دا پا زمیانو باندی ادا خود مسلمانانو باندی اس ٹیکسو انو مناسب داو چی زمان دی ملکی دا کمی دوان دی سکان دی عیسائیان دی چی دی باندی ٹیکسو نا مخرن کو چی کل آغی ٹیکس ورکی بیا دا آغی حفاظتی پا اسلامی حکومت باندی بیا لازی کاغم چا قتل کی بیا با داغ قتل کی با قصاصا دا قتل کولیش دا بیا داغی افاظتی پا مسلمان حکمت بانی لازم نو این کانا کچری بی من قوم دا سی قوم ناغ مقتول دے بینکم چستاسو قوم آبین کی و بینهم فما بین داغی کی میثاق مضبوط توادہ بی نو فدیت مسلم بیا بیم دیتا والکون الہلی داغ میت و رساوت و تحریر و زادول رقبت مؤمنت آ ازادول در رقبی مسلمان غلام یوین بیا پا کی ازادول دا پی لازم فمن لم یجد سوک چی بیا نموزی رقبی لن فسیام شارعین نو وغدی روجی ویسی شارعین دو میشتی متتابعی پر لپسی بیا دی پر لپسی دو میشتی روجی ویسی ایو مسئلیات ساتے دی قتل خطا کل کل زنانن خطا ان دشپی ما شم پتش دیر دسی دا مسئلہ دیر راز خپل بچے زنان غریب فوینیوی بس ما شم تیدلان دیشی غریب وفات شو نو دا دا فر لپسی دو میشتی روجی بار علاقو زنان تکرائی ما تشتو مر پتل اکثر دسی تشوی دی ایوی نسی دلتا خالق خیر خیلیت دا
کار دا بنی سی شاره متتابعین دو میاش فر لفسی توبتن من الله دا توبتن دا د یو فعل مقدر مفعول مطلق جو چې هغه تاب الله توبتن ذکر توبتن من الله دا هغه معافی ده من الله د جانب د الله وکان الله د الله فاک علیمن فو علیمن فو حکیمن حکمت والا ذات دی بلې ترجمه کوم خو شان نزول ډېر اوږد دی بس دغه ولا کافی دی ومن یقتل هغه څوک چې قتل کی مؤمنن مؤمن لره متعمدن فقصر فجزاء فسزا دغه جهنم جانم دی خالدن فیها مشوی فی پاغی کی وغضب الله او دا غضب د الله غضب شوی دی د الله علی پاغی باندې ولعنه لعنت د الله پای لعنت معنی بعد الرحم د الله د رحمت ته مجلا وعد له تیار کړی دی هغه د فاره عذاب عظیما عذاب ډیر لوی چاچې په قصدن آمدن قتلو بسم الله الرحمن الرحیم وما کان للمؤمن حسب ندی یو مؤمن د فاره ان یقتل شي قتل کی مؤمن مسلمان لره الا خطا مگر په خطا سره ومن قتلو چا چې قتلو مؤمنا مسلمان لره قتل خطا په خطا سره په تحریر په سزا ده ولې رقبت غلام مسلمان ودیت مسلمت نو دیتا والا کول خون بها والا کول دی الالی داغ مڑی ورساوت الا مگر دا ای صدقو چا ای لره معاف فإن كان كچری من قوم دداس قوم ندا مقتول عدو ولکم چا استاس دشمن او مؤمن او دا مقتول په خپل مسلمان فتحرير رقبة مؤمنة نو آزاد ولد یو غلام مسلم وإن كان من قوم او كچری من قوم دداس قوم بينكم جس تاسو ما بين کو بينهم فما بين دای کی میثاق کلا کا وعده شوی فدیه مسلمه بس دیت اغه خون بها حواله کول دی لا اهلی د میت ورساو وتحرير وزاد ولقبة مؤمن در رقبه مسلمه فمن لم يجد سوچ بیا نماز دیلرا فصيام فسروجين ولي شهرين دو میاش متتابعين پر لپس توبه من الله د معافی د جانب د الله وکال الله د الله فاکالی من فو حکیم حکمت وار و من یقتل چا چې قتل کوم مؤمنا مسلمان لرا متعمدا فقصر فجزاء فسزا د جهنم جانم خالدا فی همیشه وی فی پاغ جانم کی وغضب الله او غضب او غصد الله علی پابند ولعنه لعنت الله وی پاو واعد له تارکل دغه فار عذاب عظیم عذاب دی لوی